بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو درش پېتمه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به راځو موږ تاسو نن پس باندې کار کوو په آخري رول باندې regarding to access not access modifier polymorphism سمه ده نو polymorphism اته رولز ما تاسو ته مخکې ویلو زړه ویډیوز نه چې را روان یم دا خبر تاسو ته کوم چې په polymorphism کې موږ سره اته رولز دي نو رولز ما تاسو ته کلیر کړه راځو په اتم نمبر رولز باندې کار کوو چې دا access modifier باندې دی نو دې مطلب دا دی چې که په دې رول باندې ځان پوهول غواړئ باید چې تاسو سره د اکسس موډیفایر نالج وي چې یاره اکسس موډیفایر څه دی اوس که تاسو په اکسس موډیفایر باندې نه پوهیږئ پبلک پروټیکټډ ډیفالت او پرایویټ اکسس موډیفایر باندې نه پوهیږئ نو لاړ شئ زما زړه ویډیوز چیک کړئ انهریټنس کانسپټ کې یا افټر انهریټنس کې تاسو چیک کړئ هغه نو تاسو ته دا کلیر شي نو زه راځم ایکلیپس ته Eclipse ما اوپن که نو دلته ګوره ما الریډي دا ځان ته کاپي کړي دي چې موږ تاسو نن په دې درې سیزونو باندې کار کوو نو دا وایي که چېرې ته فنکشن اوور رایډینګ کوې نو باید چې ته اکسس موډیفایر خیال وساتې سمه ده فار ایگزامپل ما واخیسته چې کلاس پیرنټس یا پیرنټ مې واخیسته او هغې نه پس ما واخیسته چې کلاس چایلډ say the extends parent دا ما سره extend شو سمه ده اوس د راځم دلته څه کار کوم لیکم چې پبلک void ما واخیسته چې میتھډ 1 دا ما سره یو میتھډ ده اوس که زه چېرته دا میتھډ زه اوورراید کوم فار ایگزامپل ما آوټ واخیسته دې کې به څه واخلم یو سمپل ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن او زه دلته څه کار کوم دلته وایم چې یاره this is یو د میتھډ 1 of څه شی parent class دا د parent class method 1 د ما سره صحیح شو که زه دا override کومه دا فنکشن د کوم ځای نه د چایلډ نه نو باید چې access modifier باید چې څه وي سیم وي کلیر دی سیم وي نو د دې شی دی پبلک دی نو دلته کې باید پبلک دا فنکشن فار ایگزامپل پبلک void او بل چې دی method 1 نو دا باید چې سیم وي که دا پبلک و نو دا د پبلک وي زه به دلته ورته وایم چې دا ماته څه وکړه د چایلډ کلاس زه ورته وایم چې method 1 of child class overriding parent method صحیح شو نو ګوره زه راځم د دې object جوړوم اوس څه شي object جوړوم د child class object جوړوم نو زه لیکم child object is equal to new child دا ما واخیسته او اوس راځم چې object dot method دا رن کوم نو مطلب دا دی چې دا overriding کوي صحیح دی ځکه دواړه یو شي دي که چېرته دا چینج وي فار ایگزامپل لاندې پبلک دی او بره څه شي بره فار ایگزامپل پرایویټ شي یا لاندې پرایویټ یا بره پبلک دی لاندې د پرایویټ کو نو بیا دا مسله ده صحیح دی پرایویټ نو دا بیا ایرر دی دلته اکسس کولی نه شي سمه ده یا فار ایگزامپل ته بل هغه استعمال کړي د پبلک په ځای باندې بل اکسس موډیفایر استعمال کړي نو بیا دا شی دی دا ایرر دی سمه ده او په یو حالت کې کولی شي چې ته بل اکسس موډیفایر استعمال کړي د دویم کې پوه شئ په د دویم هغه باندې په د دویم رول اکارډینګ ټو رول نمبر 2 دا وایي چې ریډکشن دی دا اصل کې ریډکشن and information as error reduction څه ته وایي reduction وایي کموالی ته صحیح ده error او increasing information as possible ګوره دا دوه رولز به تاسو ذهن کې ساتئ که چېرته ته یو شی نه غواړې دا نو بیا ته ریډکشن نشي کولی ریډکشن نه مطلب څه شی دی ریډکشن نه دلته کې ګورئ تاسو وګورئ اکسس موډیفایرز ما ته مخکې ټیچ کړی و درې هغه راواړم چې هغه چېرته دي ما سره پراته دي دا کوم ځای دی انسټنس بلاک نه لاندې دی زما په خیال ما تاسو ته د هغه لږ زه پیدا کوم دا دی دلته تاسو وګورئ پبلک چې دی ما سره څه شی دی د موسټ visible څه شی دی د موسټ visible access modifier دی او په ټولو ځایونو کې visible دی دا ګوره دلته کې لږ ریډکټ شوی دی ګوره ریډکشن دلته شوی یعنی یو نو شوی دی بیا دوه نو شوي دي او بیا درې نو شوي دي نو که ته چېرته څه کار کوې فنکشن اووررایډینګ کوي ریډکشن
څه شی دی ریډکشن پکې ایرر دی دلته کې تاسو وګورئ چې ریډکشن از ایرر او انکریزینګ از پاسبل ریډکشن دا مطلب دا دی که چېرته فار ایگزامپل دا ما سره پبلک کی یا فار ایگزامپل دا ما سره پبلک شو صحیح دی پبلک نو پبلک د موست شی دی د موست ویزیبل دی او که دلته کې زه ډیفالټ واخلم نو دا ایرر ده صحیح شو دا ایرر ده ګوره دا اوس نه رن کیږي دا ایرر ده کلیر شو او که ته چېرته فار ایگزامپل انکریزینګ کوي فار ایگزامپل دلته کې ما څه واخیسته دلته کې ما ډیفالټ واخیسته او بیا مې ورپسې لاندې څه شی واخیسته که زه لاندې ډیفالټ واخلم دا خو سیم شو دا د پیلنی رول ده صحیح ده نو دلته کې به زه دا انکریز کوم انکریز نو مطلب دا ده چې دا به زه پبلک کوم نو پبلک ته وګوره ما دا پبلک کړ نو دا اوس ایرر نه ده رن کا رن شو صحیح دی مطلب دا ګوره دلته کې دا ډیفالټ اکسس موډیفایر دی او دا ما سره پبلک دی دا انکریز شو دلته کم دی دلته زیات شو یعنی ګوره که ته بره نه لاندې راکوزېږي نو ته وایي انکریزینګ لیول آف واټ increasing level of permission یا increasing level of access modifier ګوره دلته څه شی دی لږ پاسبلیټي ده ګوره دلته کې ډیفالټ دوه وایه لري یس او پبلک څه شی دی انکریز شوی دی زیات څلور وایه لري نو دلته ګوره ته ما سره څه شو ده او که زه دلته کې دلته څه شی واخلم دلته کې زه پروټیکټډ هم واخلم پروټیکټډ نو هم صحیح دی مسله نشته دی ګوره دا رن کوم نو کار کوي خو که چېرته ته بره د پروټیکټډ واخیسته پروټیکټډ صحیح ده که نه نو پروټیکټډ دې واخیسته که نه بره او لاندې پروټیکټډ دی نو بیا دا پیلنی څه شی دی پیلنی رول دی که ته لاندې ډیفالټ واخیسته نو دې مطلب چې دا ایرر دی ځکه بره ته څه شی واخیسته دا ګوره زیات دی دا کم دی نو دا ډیکریزینګ لیول شو زیات ورپسې کم دا ورته وګوره ته د دې چا وایه زیات دي دا ګوره دې درې وایه دي او ډیفالټ دوه وایه دي دوه یا څه دي صحیح دی نو ځکه دلته کې څه کېږي دا ایرر دی اوس دا څه شو دا ریډکشن شو ډیکریزینګ شو نو که دلته کې پروټیکټډ واخیسته او لاندې بیا پبلک واخیسته نو دا هم صحیح دی ځکه پبلک چې دی څه شی دی ویزیبیلیټي زیاته ده د پروټیکټډ نه نو دا چې شو دا انکریزینګ شو دا کمه ده دا پبلک زیاته ده که دلته ډیفالټ کې بیا د ډیفالټ د پروټیکټډ نه کمه ده نو په دې حالت کې بیا ایرر ده نو مقصد زما دا دی چې دلته کې تاسو وګورئ دلته کې د هغه ته راشئ تاسو دا کوم اوسنی چې کوم کلاس و encapsulation نه دی انټرفیس نه دی ابسټراکشن دې ځکه دا صحیح شو نو دلته کې سیم لیول به وي یا به ریډکشن کوو کې هغه ایرر ده که انکریزینګ وکړي بیا مسله نشته ده بیا فنکشن اوور رایډینګ کېږي نو دا هغه ډېر مهمه خبرې دي په فنکشن اوور رایډینګ کې چې په دې باندې تاسو خپل ذهن باید کلیر کړئ په دې باندې سر خلاص کړئ باید تاسو صحیح دی نو که دلته کې زه څه واخلم ډیفالټ واخلم او لاندې ما ډیفالټ واخیسته مسله نشته ده کار به کوي که لاندې زه پبلک واخلم نو دا انکریزینګ لیول شو نو بیا هم کار کوي مسله نشته دی خو که چېرته فار ایگزامپل ته لاندې کم کو فار ایگزامپل پرایویټ چې دی د څه شي نه کم دی پرایویټ چې دی د هغه ته وګورئ تاسو هغه چارټ کې پرایویټ چې دی د ډیفالټ نه بیا کم وای لري صحیح دی نو په چارټ کې که زه وګورم چارټ چېرته لاړو بیا سلایډز ډېر زیات دي نو ځکه دا ور پرایویټ چې دی د ډیفالټ نه کم دی نو ځکه بیا دا بره که چېرته تا سره ډیفالټ وي او لاندې پرایویټ وي بیا دا ایرر دی صحیح دی نو دا شی دې شي ته باید ذهن کې دا شي ته باید ذهن کې ځای ورکړئ صحیح ده نو دا ما سره څه شی دا ما سره مکمل فنکشن اوور رایډینګ فی الحال دپاره فنش دی خو نه فنش نه دی سمه ده سمپل کنسپټ د فنکشن اوور رایډینګ فنش شو رن ټایم چې کوم پولیمارفزم دی هغه فنش شو نو فنکشن اوور رایډینګ اوس ابسټرکشن نوې ویډیو کې زه تاسو ابسټرکشن کار کوم ابسټرکشن چې دی مکمل په فنکشن اوور رایډینګ باندې دی مکمل ابسټرکشن نه پس همداسې بیا موږ سره انټرفیسز دي انټرفیسز مکمل په فنکشن اوور رایډینګ باندې دی نو ځکه تاسو ته وایم چې دا فنکشن اوور رایډینګ چې کوم اته رولز دي دا ډېر زیات مهمه دي چې تاسو ته باید دا کلیر وي او دې باندې ځان پوه کړئ که په دې رولز باندې ځان پوه نه کړئ بیا تاسو ابسټرکشن او انټرفیسز نشئ ویلی که تاسو چې ته انټرفیسز باندې او ابسټرکشن باندې ذهن کلیر نه کړئ خپل مایند کلیر نه کړئ نو بیا تاسو د دې په منځ کې فرق نشئ پیدا کولی چې یاره کلاس ابسټرکشن کلاس یا ابسټرکټ کلاس چې ورته وایي کلاس ابسټرکټ کلاس او انټرفیس په منځ کې څه فرق دی دا انشاءالله مخکینی ویډیو کې چې روان دا ټول زه تاسو ته وایم نو تاسو کوشش وکړئ چې فنکشن اوور رایډینګ باندې لږ ټایم زیات ورته ورکړئ او دا کنسپټ مکمل ځان ته کلیر کړئ او بل که چا تر اوسه پورې زما چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز هغه سبسکرایب کړئ زما چینل نوم ظریف بهادري دی نو سمپل خبره ده یوټیوب ته لاړ شئ او یوټیوب کې
کې هغې نه پس تاسو کولی شئ چې دلته ظریف بهادري انټر او دا ګوره د ما چینل د راغی دلته به سبسکرایب باندې به کلیک کوئ سمه ده نو تر اوسه پورې سبسکرایب زما کم دي نو آی نیډ مور سبسکرایبرز نو کوشش وکړئ چې د ما چینل تاسو سبسکرایب کړئ